تیر به تکرار شي ترشه زهر به ترې بیا جوړېږي له دې پونځي به مسله د اسامه جوړېږي بې اهل کارو به د بم سر ته په وړی ونه شي فکر کوم له دې وړی به شړی ونه شي بې اهل کارو به د بام سر ته په وړی ونه شي فکر کوم له دې وړی به شړی ونه شي د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب بې اهل کارو به د بام سر ته پوړی ونه شي فکر کوم له دې وړیو به شړی ونه شي د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو اوس برخمن یې له کیمرې او له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو اوس برخمن یې له کیمرې او له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه د دغه چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی د دغو چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی اقتصادي او نه سیاسي ازادي واک کې لرو موږ یوازې نظامي ازادي واک کې لرو د صلیبي جګړې پلانونه وار په وار په لار دي بل د فکري جګړې دامونه هم جوار په لار دي جهاد تازه شو مجاهد یو څه بدنام پاتې شو تیر دواړه غاړې استاد جهاد تازه شو مجاهد یو څه بدنام پاتې شو تیر دواړه غاړې انقلاب وشو خو خام پاتې شو تر تاسو مخکې وو له تاسو نه پني خلک وو تیر جهادیان تر تاسو کلک او مړني خلک وو چاله یې تار ورکړ او څوک یې پستن وغولول سره د دومره هوښیارتیا هم دښمنه غولول چاله یې تار ورکړ او څوک یې پستن وغولول سره د دومره هوښیارتیا هم دښمن وغولول لاس کې به پاتې شي له ستنې به مو تار واخلي وخت نه کار واخلئ کنې وخت به در نه کار واخلي وخت در نه تیر شو ګورئ وخت ته اعتبار پکار دی پر ځان ماین خلکو څلېرویشت ساعته کار پکار دی وخت در نه تیر شو ګورئ وخت ته اعتبار پکار دی پر ځان ماین خلکو څلېرویشت ساعته کار پکار دی په ډېر هنر او په احتیاط به مو ټوټه ټوټه کا په دې تفریط او په افراط به مو ټوټه ټوټه کا تربوسو لاندې څه برسیري دي خو بیا هم وایم که نه اوبه له ورخه تیرې دي خو بیا هم وایم ځان رانه ورک ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم ځان رانه ورکه ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم زم خلیفه صاحب ته د دغه خوب تعبیر لټوم خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي پېښوریا خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر و بر ناره تازه ښه ده که لاره مشه لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر و بر ناره تازه ښه ده لاره مشه لاړو د یو بل نه پناه شولو ورکیږو که نه د باچا خان بابا خبره څه چې یو کیږو که نه پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړې وخت او حالاتو ترې نه خپلې ګټې وکړې موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څوزله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته سوزله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو موږ د پیړو پخې بدۍ او ډبرین زړونه لرو تربور وژنو ته بروجونه او ترکشونه لرو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو میرزا علي خان او سید جمال را نظر چاودې الاړو در سره نه مني در سره نه مني ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته په کابل پاچا کوي د 1990 کال ګډوډي غواړي اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي در سره نه مني ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته په کابل پاچا کوي د 1990 کال ګډوډي غواړي اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ پښتنو پرېږدئ ګل خاني خوشحال خاني راواخلئ څه په د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ پښتنو پرېږدئ ګل خاني
خوشحال خانی را واخلئ زه په بړستن کې زړې پښې عمر خوړلی پروت یم شګیوال صاحب زه په بړستن کې زړې پښې عمر خوړلی پروت یم چې پر دا خپلو جامو رنګ یم وین لړلی پروت یم زه پسې ورشم ورته وایه که په خپله راځي مرګ له ایمانه سره هله نو بیا کله راځي مرګ له ایمانه سره هله نو بیا هله کله راځي یو ټپه هم در سره شریکوم البته ټپیزه ده په شمشاد پورې لوی خیبر دی په شمشاد پورې لوی خیبر دی یار په باړه که په باندر دی د ماشوخیل بابا نه بر دی او د بډبیرې قلندر دی له سمندر نه یې اخیستي کلنګونه له غوږ نیو به ډېره مننه